هاي خان له ترانا کي السلام عليكم مرګرو څنګه ښه ټیک ټاک برابرې ما سوتن اته بجې دي او مونږه په دې ګرون کې کرکټ کوو د کای نه یو کس لري پونو کو اقبال لاله ته لکه ګړبګلو درغه ځان ساتي ساو د جوړ تنه وته مونږ په دې روډ باندې دي چې پورته روانو نو جمعه ته چورې دالته کې ګڼه ګونه جوړه مونږ چې سي چللې چې مونږه تاسو سو کو نه غلکان وی چې لکه ګړبګلو الکه یو خړو ما په خپل ولدو غلکو او د خپې ول چې چلوه د خپې ول خړو لغه وی ورته مرګر ته مونږ په سکه ته خپل تر وته چې راووتو نو کته به خپل کې په سیګر دی دوی چې ما څنګه رڼا وکړم د سترګو رڼا کوله او ما یې کا غره وړو ته میوي چې څنګه په موږ راول په دوم په کمال چې ګډس کوم او رڼا کوله هغه په ګډس کوم په غره منډه وکړه اچ به سن دجو کو دا جامې وره کې د محمد دی راجا مت الله نو لکه احتیاط کوي ټول ته دا ما خواسته چې لکه احتیاط کوي دا شی دی دا په ما یې رامنډه وکړه په دې ځای کې لکه زملا چې دا رڼا دی دا دغه خیال